سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والنازعات غرقا والناشطات نشطا والسابحات سبحا فالسابقات سبقا فالمدبرات أمرا يوم ترجف الراجفة تتبعها الرادفة قلوب يومئذ واجفة أبصارها خاشعة مخكني درس باني ددير الشمي سيباري سوره نبا اختتام ترسي دلو الله تعالى دي دمخكينو سورتونو غندي دا سوره نبا شرف قبوليت تا ورسي دا حاضرین غائبین اوریدن کو نارینو زنانو دا نجات سبب دے اللہ ثابت کی دا قیامت پر ادبانی سفارش سمرور نتیجہ خید اگر دے اللہ پاک اس داد دیر شمی سپاری دویم صورت شروش د تروس پوری ترتیبوار صورتونو دا اٹتر صورتونو ترجمہ و تفسیر اوشو دا اتا او یا سورتونو دا دی نمبر دے اوناسی ترتیبوار نمبر یوکم اتیایم نزولی نمبر دے اکاسی یو اتیایم گویا کہ د سورہ نازعات نا مخ کی اتیا سورتون نادل شوی دی نو دا یو نمبر چی دی چوٹی بریکٹ کی دا مصحفی نمبر دے ترتیبوار او دا دویم نمبر چی نو دا نزولی نمبر دے د دې سورت آیاتونه 46 دي شپږ سوالیخ رکوګانې دوه دي
د الفاظو تعداد دے پکی 179 او د حروف تعداد دے پکی 753 وسوا 350 حروف تھی یو یو حرب بانی پا اودس کی بیا په دینیت او اراده د خپل کور نراتل چې مزمو کوم درس قران به ورم نو چې دی یو یو حرف د نیکو حساب وشي او د قیامت پر از باندې با منګا تاسو سکډیر لوی ذخیره جمع شوی پدی بانی با الحمدللہ و شکر دے خدایا او اللہ تعالی دی دی نیکو حفاظتو کی دی زیان دی خدای تبارک و تعالی دا بچو ساتی نمی دے سورہ نازعات دی رنبی آیات کی ون نازعات غرقن دا لفظ راغلو نو طول سورت تے نمور کا سورت النازعات علمی اصطلاح کی دیتا تسمیت الکل بی اسم الجزء العظم کل کل دیو غر جز دا وجی نا طول سستا نم دا غجز ورگی دا غیو جز و دا غیوی اسی نم د دې مثال بار بار پویول د پارا ذکر شوه د انسان چای پخای نو چای کې عمومي پای پکې عمومي او چینی پکې عمومي او پته چې چای وته ویل کېږي هغه پکې عمومي خو غړ جوس پدې چای کې هغه دا پتی دی چې چای وته ویلې کېږي د دې وجې نه ویلې کېږي د پیو د اوبو تندې له خلکو مسکي طاقت حاصلولو له خلک پیس کی خولې خوږولو له خلک شربت کی چای خو خاص مقصد لري ابوالکلام آزاد موی میں چای چای کی خاطر پیتا ہوں نو دود اور شکر کی خاطر لہذا دی کی چونکہ بیا د قیامت باس دے د قیامت باس شروع دے نو د سورہ نازعات دا نومی ورکو چکل پرشتی دا روحون و باس یراکا گی نو سکیفیت بئی ظاہر خبر ده انفرادی قیامت خدار چا زان زان لده من مات فقد قامت قیامتو چه کم ناری نزنان وفات شول دا غی قیامت راغی کده چا راغلی او کنا پاتش اجتماعی قیامتو دا هم نزده ده لرنه ده عرب وی کل ما هو آت هر هغه شی چې راتلونکی دی فهو قریب نو هغه نږدې لرې نی کم سیس چې په سر راتلو واله دی دا به لرې نه ګڼې بلکې دا نږدې نو قیامت دا لرې نه دی خو دې صورت کې د قیامت ذکر نوعیت جدا دے او اغی سورہ نبا کی جدا ہو پو سورہ نبا کی ہم قیامتو چیڑو خود زمیدار کیسان د ذہنیت مطابق سیوی ان یوم الفصل کان میقاتا
د فیصله رز داغی د پارا وقت مقرر دی لکسم چی زمیدار فصلو کری ابیا یو وقت سزمانی پوری داغی انتظار کئی کٹائے تا دک رنگی اللہ تعالی دا انسان پدیز مکہ کی کرلے دی پیرے ہم کرلے دی دا مکلب مخلوق تی لہذا ددید پریکول وقتون راروان دی پسل چی پوک شی خلق و سر سکئی کٹکئی دا فصل دا عربائی لفظ دی فصل تا چی فصل ویلے کی گی نو دا دا عربائی بنیادی لفظ دی جدا کردن تا ویلے کی گی جدا کولو تا پریکولو تا ویلے کی گی نور بیا خپل خپل مانی دی خبار صورت پا سورہ نبا کی اللہ دا قیامت تذکرہ کئی دا کسان زمیدار دا ذہنیت مطابق ادا دی دا پارکی چی او جت سڑے پی ام پوشی دا قیامت پا دی پورا پس منظر بانی خودی دے کی او گران شکل کی دا دا دانشورانو دا پارا سائنس دانانو دا پارا حکماو دا پارا چی غیم قیامتو منی نو دی کی او قانون ذکر کئی دنیا کی دی کائناتی نقشے تا چی سڑے گوری نظام شمسی لہذا پائے کی نظاماتو کی یو زمان دا زمکا ہم دا دا پاگا نظام کی مربوط دا دا پا قانونی کشش سر نظام روان دی دا یو بل جختی دو تا نپریگ دی یو سیاره د بلی سیاره سره جوخته شوه او ټچ شوه بس بیا به قیامت را دی قانوني جذب وکشش دی تویل کیږي نو په دې د پر الله تعالی سوره نازعات کې د مختلف واقعات بیان کړي د موسی علیه السلام او د فرعون تذکره کړي فأراه الآية الكبرى موسى عليه الصلاة والسلام أخد الفرعون تا الآية الكبرى غتنخا غتنخا داوا چدو موسى عليه السلام رنگ غنم رنگ نو سپینو نو غنم رنگیو نو دا لاس پیچه دی ترخ تا دن نکو نو چی بیا بی رو باسنو پڑکا بی کولا لکسنگ چی سیاری او سیتاری دا پڑکا کئی بریخنا کئی سپگمی او نور دغرنگی بد موسیٰ علیہ الصلات والسلام دی لاس بریخ ناکو سمرد وغیرہ پینو چگنی دی برگی دی وجہ نسپینو برس مرس پا موسیٰ علیہ السلام نو او دی قدرت شان دی چی دسے بے مخامخ کنو تر دیر حد پوری بالا کر رنا شوا ابیا بے چی ترخت وردن نکو نو بیا با غرنا ختم شو قانونی کشش چه سنگ اللہ تبارک و تعالی پا دی دنیا کی قانونی کشش قانونی جذب و کشش دا گردول دی او نظام روان دی دا غرنگی اللہ تبارک و تعالی دا موسیٰ علیہ السلام پا دی لاس کی دا قانون دا پیدا کرو دا غرنگی بیا موسیٰ علیہ الصلات والسلام تا اللہ تعالی او فرمایل چې د بنی اسرائیل بوز ازان سرا د یوسف علیہ السلام په زمانہ کې
چه ده شام ندهی پلار او زامن راتلل ده دوا و یا کسانو بہتر او بیا چه ده موسیٰ علیہ الصلات والسلام زمانه راتلا نو 675,000 سکم ولاکا تا تعداد رسیدل او موسیٰ علیہ الصلات والسلام تا اللہ تعالی او فرمایل تدا سیو کچه دا بنی اسرائیل زان سرا واخلا موسیٰ علیہ السلام وی انما عی ربی سیہدین ما سرا زما رب دے ما تبلار خی دلوی برکتو دا موسیٰ علیہ السلام والسلام چونو چرائی نو کڑی چه خدای اتما تا وحیدی واخلا نو پتش لاسی واخلا بیا مخی تا بحر قلزم امرا دی نو بحر قلزم دا پارا خود کشتای انتظام ما سکنیشتی دا خبری ندی کنی او بنی اسرائیلو دا خبری شروع کنی بنی اسرائیلو وی دا تخمون بوزی نو ولی پیاده بودو زکا دا بحر قلزم نا اپل وادی سینائی وا او اللہ تعالی دا بیان ټول موسی علیہ السلام ته وکړو وی دی موزا په بحر قلزم به اړې او جرماسی به وادی سینائی تا نو تاسو وګورئ موسی علیہ الصلات والسلام داونوی چې دې دومره لوی مخلوق سره مزه سکو ولکه خلق په خلا یادیږي د سورلو انتظام پکاري دین دی ویلي البته بني اسرائيل وی چې څنګه بزو چونو چراغي کول او بیا چې کله الله تعالی موسی عليه السلام ته وی مخه ته بحر قلزم دی نو په بحر قلزم باندې با تم اوزی پوره کېږي با ادا قوم باندې هم جرباسي نو موسیٰ علیہ الصلات والسلام دا ندی ویلی چی پس بانی بو امو کی خوچی سڑی دی اگید پارا ہو کشتے پکار دا کشتے نیلو سو ٹوپ پکار دے سآلا و ذریعہ سبب پکار دے موسیٰ علیہ الصلات والسلام دوی مموجزہ نہ موجزے وی دڈنگورائی چې څنګه ډنګورې اوله ګولا او چې کړه سلارې جوړې شوې دا قانوني کشش چې سم په کائناتي نقشه کې قانوني کشش دی د کرنګې الله تبارک و تعالی پزما کبانی موسی نو بالکل اوچې لارې جوړې شوې او یو لارنا دولس لارې جوړې شوې ځکه د دولس خاندانونو او خاندانونو هم داسې و چې فطري تور باندې یو بل سره مې ډېره ګزاره او ناکام نه کو نو ځان ځان له لارې غوښتې دې دپاره الله تبارک و تعالی د موسی علیه السلام واقع ذکر کوي نو قیامت یې سمجاو کو په قانوني جذب کش سره چې قیامت راتلونکې دی لہذا سائنس دانانم دا وای چې کله دا سیاری او ستاره په خپل مینس کې او جنگیږي د دې د اسکیډن نوم قیامت دی هغه هم د دې خبره اعتراف کوي او یی بوم دغه سدا کشش په الله ختم کی دغه رنگی د دې دنیا مثال د خیمه دی د خیمه رسۍ چې سوستی شي نو خیمه کگی اچه خیمه کگشه نو خیمه بیا غرزی گیوم لہذا دا دنیا بطول مرنی نو اس اللہ تعالیٰ پو سورہ نازعات کی دا دنیا دا خلق و حال ذکر کرے دے و دا پرشتو تذکرہ کئی چه پرشتے دیو بدکار سڑی ناکار سڑی د کافر روح څنګه باسي نو الله قسم خوري پاغه پرشتو باندې نو وی فرمایل وان نازعات غرقن
قسم خوری اللہ تعالی پاغ پرشتو بانی النازعات غرقا قسم خوری اللہ تعالی پاغ پرشتو بانی چی روح اباسی دکافرانو ناکار خلقنا نزعا پسخت سرا. اصل کی نزع بنیادی طور غوتا لگانا دا غوپی اولو تا نزع ویلے کی گی یو مانای دادا دا سادہ سے پاسانا بانے نرہو دی زکا مخ کے دیکر شئو چه دا روخ او دا نفس کشمکشی که روخ تے بیدار کڑی او روخ پانے دے محنت کڑی نو دا خروخ تے او که روخ تے خراب کڑی نو بیا خدا ناکار مخرور دے مخرور پٹی گی نو پرشتی با غوتا لگئی او غوپا با وی دا دی روخ رو باسلو دا پارا نزع ویلے کی گی بنیادی تس بنیادی معنی دا نزعی دا سلخ و تو مارا بائی کی وی پوس کشیدن سرمن یستل نخپل اندازو لگا وی سڑے چیر سروین سرمن اوباسی نو سکی فیتی نو دا خو غزب حشوی نو لہذا انسان تا مخام خا تکلیفی خو ناکار سڑی تا دیر تکلیفی او نیک سڑی تا تکلیفی خود تا خپل محلو کولی چی نو چی او سڑی تا خپل راحتو خی نو اغا تکلیف برداشت کئی خوشحالی چی کل انسان وی نی کنن نو دیار سور تکلیف برداشت کئی دا زنانا مرگ تا ولی غاڑا کی دی کنی بچے کے دل خود دنیا کے مرگ دینو تاسو یقینو کئی هر پیرا دا زنان مڑی گی لکا آیاو سڑے اجرا کی پریشانا ناستو ملگرو دی تپوسو کے ویسے مولی پریشان ہے ویا با سات لدریشو یا با دو اجریشو تو وی خدای پاک صحیح سالم بچے راکو زچا بچا دوارا صحیح سالم پاتشو لدری بشو او ایک بچے ایکسپائر شاو خزا لارا لدو اجری بشو زکا وعدا خوم آسان کار ندے وعدا آسان دے خو ٹک ٹکی گران دے نو دا مرک تغاڑا کیری خورستو دا اولاد خوش آلائی راحتو نہیں دنیا کیوں او اخیرت کیوں میں انسان چی بچی تغاڑا کی دی پدی بانی چی دے او مال دنیا کے فیدہ را کئی دے با مال اخیرت کے فیدہ را کئی پا دغ خوشحالو منظور نظر مرک تو میں انسان غاڑا کی دی نو چی دے نیک انسان نا چی کمی او سڑی روخ سر دنیا کے خواری کڑی اب پرشتی دے دن روخ اخلی نو دے تقبل مقام خی نو تکلیف پی دانا چی تکلیف پی نی خو لیکن آغا تکلیف دے پاسانای سرطیه کی او چی کم سڑے ناکاری نو پرشتی غوتا لگئی او ڈوبی گی ور پسیا دا نفس دا روخ خبیس روخ دا سختای سر ناکا گی آغا چا تزان ور کئی زکا آغا تا پتر چی زما کم دیتا تللی سی جین تا او د خروخ تا پتای چه زما کم دا ایتت للی ایلیین تا یو سڑی چه تاڑی تا بودی نوولی اغدا سی زی لہذا قسم خوری اللہ تعالی پاغ پرشتو بانی چه کم پرشتی روخ باسی دا کافرانو ناکار خلقو پا سختای سر خدای پاک نما سوال کو چه زنکدن سختی پا ٹولو منگ ٹولو بانی آسانا کی لہذا نو وی فرمایل والنازعات غرقا قسم خوری اللہ پاغ پرشتو بانی النازعات چی کم پرشتی روح اباسی دناکارا بدکارا
kafiranuna gharkan pesaktai sara wanna shitwati nashtan kasam khuri Allah ta'ala pahag parishtobani jiruh ubasi penarmai penarmai sara demu minanuna nashtan penarmai sara dan nakara sari ne jiruh wakli yus khak kapra ki madmudara kapra ki dan dikh pali kumitai ni اسے غد ددی کو میٹائی نگران او مشرقو مشر ددی کم پرشتہ داغا ازرائیل علیہ السلام نے او بیا زیلی کو میٹائی نو چی دا ناکار سڑی نو روخ واخلی نو دا نور رستو وطن تیاری گی یو وی دلے ورکا بل وی دلے ورکا او دا خی انسان پروخ جگڑی یو وی مالی راکی یو بل وی مالی را کئی و سابحات سبح لامبو تاوئی لامبو تیرنا لہذا پرشتی دس روانی لکتاب ہوئی جوڑی لامبو وی روخ رسائی نو دا ناکارا سڑی روخ رسائی سی جین تا اندراجوشی دا روخ رو رسائی دا لکلی بات رائی تا چی مڑے باڑی لڑے شی اندراجوشی باڑی رو رسائی دا دغرنگی چی علیین تا روخ رسین دراجو چی چی آو روخ رو رسید نو وی فرمائل وصابحات سبحان قسم خوری اللہ تعالی پاغ پرشتو بانی چی لمبو وی سبحان پلمبو وحلو سرا فسابقات سبقن قسم خوری اللہ پاغ پرشتو بانی السابقات چڑوان دی کی دن کی دی سبقن روحنو دمو منانو مسلمانانو تا پڑوان دی کی دلو سرا دن نیک سڑی پروخ پانی جگڑی قبر تجی انسان لڑشن ازمک و سرم سختی کئی وہی سورہ دما پشا باندې چې دا کسان ګرځیدل کنا نو ناکار سړی ته وي ته وي دما ګور نه کوي او چې کله خې انسان پکې کې خدای شي نو د ازمکه وته وي چې سمره خکا سورہ کسان دما په دې شاګر دیدل پاغ ټولو کې می ته خو کوي نو د ازمکه خو کې هو ارد زنګو د غیګلا أَلَمْ نَجْعَلِ الْأَرْضَ مِهَادًا مَهَد مِهَاد اطلب العلم من المهد إلى اللحد سبق دغيگي نشورو كزانگونا علم نختميگي إلى اللحد تر مرگ تر أخيري سلگاي پوري لهذا دا یو گهواره ده ځمکه نو ځمکه والا تسلي ورکوي چې خفه کېږم ته ما څکه اوس راغلی او چې کله ناکاره سړی کې خودی شي نو هغه سره خپلې خبرې کوي نو فالسابقات سبقا قسم خوري الله تعالی السابقات پاغ پرشتو بانی چڑوان دی کی دن کی دی دو خدای حکم تا سبقن پڑوان دی کی دلو سرا فالمدبرات امرن پس بیا انتظام چلون کی دی امرن دو خدای دو حکم لا یعصون اللہ ما امرهم پرشتی دو خدای پو حکم کے نافرمانی نہ کئی چی سوا توائی بس آغا کئی نو دنیا کے کئی افسر ڈیر سختی یا یو تانی والا ڈیر سختی نو دو پیندو ضرور نوٹے رو گور دائی نو وہی دا سڑی بیا خیال کو آغا پرشتی دا سی دی چی غیر آغور دی دو والا ندی دباو کے نرا دی چی بل افسر و تو وی دا زما کستے آیا پشفارس
سبل طریقے سره دا غي سخت اي د خدای حکم ته ګوري چې څو ته خدای حکم وایي فالمدبرات امرا نو پس بیا انتظام چلون کی دی امرا دا الله تبارک و تعالی حکم لرا اوس د قیامت باس یوم ترجف الراجفا تدبو هر رادفا چې خیمه کګه دا رسای دی لدی بس غردیدو ته نږدې ده او غردیدل دا قیامت دی یوم ترجف الراجفا دې ځای نه مخکې باس کوي نیمه ګنټه برابر شو یو تن ووایي ان د پاره مه په دنیا کې مه په آخرت کې د بدنامۍ باعث ګرځې خدایه د نیک نامۍ باعث یې وګرځې دنیا کې هم او آخرت کې هم خدایه څومره مریضان دي خدایه ټولو له صحت کامله عاجله مستمره نصیب کی د کورو بی دارو وګرځې خدایه که کورونو کې دي که هسپتالونو کې دي خدای زمنګ اموال اوقات د اسپیټالونو تانو تحصیلونو کچرو عدالتونو باندې مزایا کی خدای د اموال او حفاظتو کی د اوقاتو هم حفاظتو کی د حرام او د لقمه نه مو بچ کی د حلال او دروازې خدای مونږ ټول باندې کولاو کی خدای سمره به روزګار رونه دی خدای ټول له د حلال او روزګار مواقع ورکی د چا کاروبارونه دي کارونه دي خدایا د چلیدو اسبابې پیدا کی خدایا دا گرانای دي دا گرانای په اسانای باندې بدلې کی خدایا دا گرانای په اسانای باندې بدلې کی خدایا د خپل نه فرمانای نه مو بچ کی د خپل غصه نه مو ساتي اتحاد اتفاق مین او محبت ته ټولو نصیب کی فرقه واریت پرو جمبو ڈالا بازو نمو ساتی خدایا سمر مردگان دی اسلام دی کنوی غمون شوی دی کزاڑو خدایا در طول و قبرون دی جنت تا باغ چون باغ چکی منگ جو اندی خدای اخپل زان تا مروجه کی خدای نابت و رجوع زمان در طول و نصیب کی خدایا زمان سمر مردگان دی کده چا مور او پلار دی خپل خپلوان دی رونا بایگان خین دی پپوگانی ماسیگانی رشتہ داران کلیوال خدای سمر وفات شوی دی خدای ټول سره د یو سره سانتیا ماملاو کی دی کورونو کی خوشاله کی خدای راحت اطمینان ولا ور کی مونږ جون دی خدای خپل ځان ته متوجه کی ارواح مو بیدار کی خدای ارواح مو بیدار کی روحون مو جاندار کی د غفلت نه بچ کی خدای غفلت نه بچ کی خدای زمنگ ارواح زمنگ په نفوس باندې خدای ضرور کی خدای زمنگ ارواح زمنگ په نفوس باندې ضرور کی خدای زمنگ زړونو روح کی خدای ستہ چې تا قلب سلیم ویلې دے خدای زمنگ زړونو هغه سی کی دا حضرات صحابه اکرام رضی اللہ تعالیٰ عنہ مجمعین قربانو محنتونو کی خدای زمنگ حصے برخیو کی خدایا د نجات ذریعے اگر دے لے لے قربانی کڑی دی خدایا کا قربانو کی زمنگ حصہ برخیو کی دا تبلیغ والا ملگیر امراغلی دی دا ہر رائے دا بہر ملک دا دی ملک دن نکسان دی دعا و توقعی چی خدای پاکی دا منډي تړې په خپل دربار کې قبول او منظور کی زمنګ دې پکې خدای پاکي سا او برخو کی الله د همت د هدایت او درای راز سبب او ذریعہ او ګرځي خدای دې دې د خپل ژوند د بدلې دو ذریعہ او سبب او مو ګرځي خدای دې دې کل ملک پاکستان حفاظت او کی خدای سمر ناکار خلق ته خدای تول روخونه سم کی خدای هدایت و تنصیب وګرځي کازلی بدبختی قوم سره غداری کوي اسلام سره غداری کوي ملک سره غداری کوي خدای مختص مکه نه لرکی خدای د غیر منسوبی سمره چي دی هغه پیل کی دا غید غاړي پانسی وګرځي خدای مسلمانان ته نه بچ کی دا عرب حکمران دی او کدا عجم حکمران دی ټول بیدار کی
آیا شای په بیدارو باندې بدلې کی ملکونو سره اسلام سره مخلص وګرځي خدای د حرمینو حفاظت وکي امانتدار لاسو کې ساتي خیانتګر لاسو له مور کې دینی میدانونو کې څومره د موږ معاونین مخلصین محبین دوستان شاګردان کلیوال ملاتړ وفات شوي دي راحت اطمینان ولا ورکي قبرونو کې شریک لري کم ژوندی دي عمرونو مالونو جانونو اولاد کې برکت کې خدای کم ټیم کې ساخلې د عظیم کلمه په خلبانه جاری ولري چې لا اله الا الله